بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. دا موږ سره ایډوانس پریکټیکل ورس ویډیو نمبر 2 ده. دغه به انشاءالله دریم پریکټیکل وایو چې هغه ته وایي ډیټا فارم. راځئ چې ډیټا فارم وپیژنو او د هغه په اړه باندې معلومات ترلاسه کړو. پریکټیکل نمبر 3 ډیټا فارم. ډیټا فارم دا موږ څرنګه راوستلی شو او څه دپاره استعمالیږي. How to bring the farm. څرنګه کولی شو چې دغه فارم راولو مایکروسافټ اکسل کې، خو بای ډیفالت دغه فارم په مایکروسافټ اکسل کې نه وي موجود. تا ته به دا په نظر باندې نه راځي. څرنګه کولی شو چې دغه فارم راولو. Just go to file tab, then options, then quick access toolbar and more commands, all commands, and then search farm and add it to the quick access toolbar. نو څرنګه کولی شو چې موږ دغه راولو. فایل ټیب ته به لاړ شو، آپشنز ته، کویک اکسس ټول بار ته، مور کمانډز ته، آل کمانډز ته. په دغه آل کمانډ کې به موږ فارم سرچ کوو، یعنی اف کی به موږ پریس کوو تر څو موږ ته فارم په نظر باندې راشي. چې کله موږ ته هغه راغی دا به موږ کویک اکسس ټول بار ته به ایډ کړو. هاو ټو یوز دیس فارم. اوس چې کله موږ دغه فارم راوسته دغه استعمال څرنګه دی. فرست یو must state on the fill cell not empty cell. ته باید په داسې سیل کې ولاړ چې په هغه سیل کې لیکل موجود وي، نه په خالي سیل کې. لایک نیم، تا په هغه سیل کې نیم لیکلی وي، یا د پروګرام لیکلی وي، یا د فی لیکلی وي، یا د داسې بل څه لیکلی وي چې ستا کوم خوښه وي. لایک سټوډنټ نیم، لایک پروګرام فی، ایډمیشن ډیټ، ټیچر نیم. صحیح شوه. سو دیس فارم از as will use for searching click criteria. دا سرچینګ دپاره هم استعمالیږي. راځئ چې په ساده مو پوه کړم. ډیټا فارم موږ دې دپاره استعمالوو چې کله موږ په یو ډیټابیس کې انټریانې کوو په پروفیشنل طریقې سره. بله خبره موږ کولی شو چې په همدغې طریقې سره یو ریکارډ هغه پیدا کړو او بیا ډیلیټ هم کړو. دې کې موږ فایندینګ هم کولی شو چې له موږ څخه یو ریکارډ ورک وي موږ هغه پیدا کړو. که هغه سټوډنټ نیم موږ ورته ولیکو پیدا کولی شو، یا پروګرام ولیکو، یا فی ولیکو، یا ایډمیشن ډیټ ولیکو، یا ټیچر نیم ولیکو، یا انیثینګ ایلس چې تاسو ورته هیډینګ ورته ورکړی وي تاسو هغه ورته ولیکئ. بس سمپل کرایټیریا باندې کلیک کوئ او فارم باندې بیا کلیک کوئ، تاسو ته به اتومیټیکلی دغه پیدا کیږي. راځئ چې پریکټیکلی وګورو. دا موږ سره دی پریکټیکل نمبر 3. زه بلته راشم څه انفارمیشن به ولیکم. لایک نیم، فار ایگزامپل پروګرام، او فار ایگزامپل فی، ایډمیشن ډیټ وغیره وغیره چې هر څه تاسو لیکئ. زه به راشم فایل ټیب ته او په دې کې آپشنز ته، کویک اکسس ټول بار، all commands، او بس په دې ځای کې اف سرچ کا. اف تاسو ته بلته فارم راشي. دلته لاندې راځم، دا موږ سره دی فارم. بس دا به ایډ کی او دا به اوکې کلیک کی. خو یاد ساتئ ملګرو چې کله موږ خالي سیل کې ولاړو او موږ د فارم باندې کلیک کړو نو موږ ته به دا ایرر راکوي. بله خبره که زه چې ته په دغه فیل سیل کې وهم درېږم او زه دې باندې کلیک کوم نو ماته به بیا هم دغه څه راته راکوي، دغه میسج به راته راکوي، ځکه چې په دې کې څه ریکارډ موجود نه دی. چې کله په دې کې څه ریکارډ موجود شي بیا هغوی دغه نیم، پروګرام فی، ایډمیشن ډیټ دوی دا از ا هیډر کنسیډر کړي. ځکه اوس خو معلومات ورته نه کېږي که نه چې آیا دا دوی هیډر لیکلی دی او که نه څه انټري ده، څه ریکارډ دی. لایک فار ایگزامپل زه رالم که اوس تاسو اوکې کلیک کوئ نو خامخا تاسو ته به دغه از ا هیډر کنسیډر شي. صحیح شوه. خو زه دلته څه ریکارډ لیکم د دې دپاره چې موږ ته دغه میسج رانیږي. فار ایگزامپل علي دی، فار ایگزامپل اکسل پروګرام کې دی، فیس فار ایگزامپل دومره دی، ایډمیشن ډیټ فار ایگزامپل دا یو دی. بس زه بلته راشم او فارم باندې کلیک. څرنګه چې ما فارم باندې کلیک کړ نو ما ته بغیر د میسج څخه، بغیر د ایرر څخه، بغیر د وارننګ څخه موږ ته دغه فارم راته راغی. صحیح شوه. که زه فار ایگزامپل دغه ریموف کړم، دلته راشم د فارم باندې کلیک کړم، دلته اوکې باندې کلیک کړم، بیا به هم ماته دا راځي. صحیح شوه. ځکه د هغه میسج مطلب دا و چې دا نیم، پروګرام فی، ایډمیشن ډیټ دا تاسو از هیډر کنسیډر کوئ که نه کنسیډر کوئ. نو موږ ورته وایو چې اوکې بس دوی کنسیډر کړه. زه راځم فار ایگزامپل طاهر دی او پروګرام اکسل دی، فار ایگزامپل دومره فی ده او ایډمیشن ډیټ فار ایگزامپل دا یو دی. بس نیو باندې مې کلیک هغه به راته ایډ شي. زه ورته فار ایگزامپل رفیع الله دی او پروګرام فار ایگزامپل ورډ دی، فیس فار ایگزامپل دومره دی، ایډمیشن ډیټ فار ایگزامپل دا یو دی. دا مې نیو ورته واخیستو. فار ایگزامپل کیس دی
او پروګرام فار ایگزامپل کورل ډرا دی، فیس فار ایگزامپل دومره دی، او ایډمیشن ډیټا فار ایگزامپل دا شونی. ښه زه ورته وایم چې فایند نیکسټ ما نیکسټ ریکارډ ته بوځه، فایند پریویس ما مخکیني ته بوځه، او فایند نیکسټ ما نیکسټ ته بوځه. که تاسو چې دغه ډیلیټ کما ډیلیټولی هم شئ، بس ډیلیټ تاسو ته به هغه اتومیټیکلی ریموو شي. صحیح شوه. زه ورته وایم چې له ما څخه یو ریکارډ ورک دی، بس کرایټیریا باندې زه کلیک کوم، زه ورته وایم هغه ریکارډ ماته پیدا کړه چې کوم کورلډرا وي، بس فارم باندې کلیک کړه، تاسو ته به اتومیټیکلی هغه پیدا شي چې قیس کورلډرا 15,000 او دغه ایډمیشن ډیټ دی. صحیح شوه. ریسټور څه مطلب دی، ډیلیټ څه مطلب دی. فار ایگزامپل زه رالمه، زه ورته وایم چې ما ته د ما کرایټیریا ورته واخیستله، او زه ورته وایم چې کلیر دا راته کلیر کا، ریسټور دا راته بیرته ریسټور کا، دا راته کلیر کا، او دا راته کلوز کا. بس دا موږ سره پریکټیکل نمبر 3 ډیټا فارم. هیله کوم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. که دغه ویډیو مو خوښه شوې وي د لایک بټن در سره ضرور پریس کړئ او د ملګرو سره هم شیر کړئ.